سلام پوړندې کول سره پام وکړې له خورشید څخه د سهار د 9 بجو خبرونو ته. د ولسی جرګې غړي د ټاکنی سمون پاړه د ولسمشر د نوي فرمان ورکول له قانون سره په ټکر کې بولی، وایي په دې تړاو د ولسمشر په خوانی فرمان په ملي شورا کې بې برخلیکه پاتې دی. په همدې حال کې د اساسي قانون پر پلي کېدو د څار کمیسون د ولسمشر پخوانی فرمان باطل بللی او افغان حکومت اجازه ورکړي څو ملي شورا ته لاستولو پرته نوی فرمان صادر کړي. ځوانان کولی سي په هېواد کې د سولې او ټیکاو د ټینګښت په برخه کې غوره مشران اوسي. افغان ولسمشر د ملګر ملتونو د ورته والي پروګرام د پرانیستې په مراسمو کې ویلي دي، د هرې ورځې په تیریدو سره د مدیریت په لوړو څوکیو کې د افغان ځوانانو ګمارنه افغانستان د هوساینې او ښه ژوند لوري ته بیایي. ترهګر د هېواد په 3 ولایتونو کې پوځي کړنې لري. د ملي یووالي حکومت چارواکي وایي د څارګریزو اطلاعاتو پر بنسټ د هېواد په 6 ولایتونو کې د طالبانو کړنې ډېرې سوي دي، خو د ملي دفاع وزارت په دې باور دی چې د ترهګرو ډلو هر ډول کړنې د دوی تر څارنې لاندې دي او د هرې کړنې په وړاندې به غبرګون وښيي. د ملي امنیت شورا رسنیو ته ویلي دي چې په یوازې یو ولایت کې طالبانو خوځښتونه نشته دي. د 4 ولایتونو له منځ څخه ننګرهار، پکتیکا، کندوز، هلمند، کندهار او روزګان له ډېر ګواښ سره مخ دي، خو بدخشان، بغلان، سمنګان، فاریاب، جوزجان، غزنی، هرات او غور هغه ولایتونه دي چې ګواښونه پکې په منځني حالت کې دي. کابل، میدان وردګ، لوګر، بامیان، دایکندي، پروان، کاپیسا، بلخ، تخار، سرپل، بادغیس، فراه، نیمروز، لغمان، نورستان، کونړ، زابل، پکتیا او خوست بیا هغه ولایتونه دي چې ګواښونه پکې کم دي او په دې مینځ کې پنشیر یوازنی ولایت دی چې ستونزه پکې نشته. جنگی چریکیس میشن که در یک ولایت دشمن حمله کنن و قطع دیما میرن او را سرکوب میکنن، ای به این معنی نیست که ولایت نام نست و جنگ جریان دارن. خوست پختنه داده چې د امریکا او ناټو له 45 کلن شتون سره سره ولې نښته نه ده وروستۍ شوې او یا جګړه یوازې په یو محدود ځای کې نه ده. کوم امنیتي نهادونه چې دوی دلته جوړ کړل او کوم امکانات چې دوی د امنیتي نهادونو په اختیار کې ورکړل کې دا د سالم مدیریت په اختیار کې ورکړی وای نن به دا جګړه نه وای. د دې اساسي د ناکامۍ علت دا دی چې د افغانانو په تشخیص کې ډیر ناتوانه او ډیر ضعیف ثابت شول. د شننکو په خبره د امریکا او ناټو 45 کلن شتون کولای شوی ترهګریز فعالیتونه کم کړي، خو دا چې اوس امریکا خپل شتون ډیر کړی دی ویل کېږي له همدې عمله خو نښته ډیرو سیمو ته غځېدلې ده. له فساد سره د مبارزې د عدلي او قضایي مرکز په چارو کې ځنډ د افغانستان د راتلونکي لپاره زیانمنونکی دی. له فساد سره د مبارزې د عدلي او قضایي مرکز د چارو په ځنډېدو نیوکې ډېرې سوي دي. د افغانستان د روڼتیا د څار اداره له حکومت څخه غواړي څو محکمې ته په فساد د ککړو کسانو په راکش کولو کې نور ځنډ ونه کړي. له افغانستان سره د سیمې هېوادونو د څارګریزو معلوماتو شریکول د جګړې په ډګر کې هېواد ته د بهرنۍ جنګیالۍ له راتګ څخه مخنیوی کوي. پوځي شنونکي له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې د کابل، دوشنبې، بیجنګ او اسلام آباد ترمنځ څلور اړخیزې ناستې مهمې بولي، خو د ولسي جرګې غړي وایي تر هغه چې اسلام آباد په رښتینې ډول عمل ونه کړي دغه ناستې به مثبتې پایلې ونه لري. او په حکومتي ادارو کې له کورنۍ تولیداتو څخه ګټه اخیستنه باید جبري سي. د صنایعو مالکان وایي اوس مهال د افغانستان د صنایعو برخه د حکومتي ادارو او افغان وګړو د اړتیا وړ 20 قلمو توکو د برابرولو وس لري، او که په حکومتي ادارو کې د افغان تولیدي محصولاتو څخه ګټه واخیستل سي له ګاونډیو هېوادونو څخه به د ورته تولیدي محصولاتو راوړلو ته اړتیا نه وي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه تر بیا د الله په امان.